اتم یا شمخ کی چکم بار بار منګ په ټریننګ باندې بحث کو دیغه او احوال تاسو درکمو راتلونکي پلان هم تاسو سره شریک کوم. الحمدلله په خوبی او په کیفیت باندې او په مؤثریت د ټریننګ با زمونږ د ټریننګ شاګردان بحث کوي. د ټریننګ کې مونږ ته ډېر زیات فسیلیټیز ول، مثلا ټاپ استادان شخصا دغه لپټاپ چې فعلا شخصا زماده او د سره څنګه کې ډیټا پیکیجز اف ریفرشمنت ول چې همیش زمونږ په سہولت کې. الحمدلله دلته ډېر پروفیشنل استادونه او مونږ ته چې مونږ ته ټریننګ راکړي ته فریلانسینګ بخش کې ټول نه بهتره ده چې دلته په یولرنا کې به تاسو ته کارموزي فرصتونه وي او د سره څنګه کې تاسو امکانات هم شته چې وشي کولی او فل ټایم امپلایمنت جاب وکړي. سره مونږ اوس کولی شو چې کار دینه مخکې چې دا ټریننګ ختم شي مونږ ځان ته یو ځکه کار پیدا کړو. لیکن زه تاسو دومره وایم چې کوم وعده مونږ ورکړی و چې مونږ به 15 سلوي کسان په ټریننګ کې هایر کوو، نیسو به انتخابو به د امتحان او د نورو شرایطو په کتو سره او هغه ته مونږه لپټاپ، ریفرشمنت، کریډیټ کارت د دې لپاره چې هغه کور کې هم انټرنیټ ولري او داخل دفتر کې کوم امکانات چې د هغوی ته ضرورت دي هغه به ورته وړاندې کوو. الحمدلله هغه ټول کسان ته مونږ دا امکانات برابر کړل، بلکې پوه شو چې دې امکان هم لرو چې لس کسان نور هم ځان سره ونیسو. نو مونږ دغه نمبر یوړو 15 کسانو ته. ولې مونږ زیاتو؟ دلیل دا و دا زمونږ اولین ځل و، بلکې زمونږ په ټول افغانستان کې دا اولین ځل دی چې په داسې موضوعاتو څوک ټریننګ ورکوي او الحمدلله ډیر زیات مفید و. هم دې ټریننګ نه الکان تللي دي، وخت یې وظیفې اخیستې دي، هم دې ټریننګ نه الکان آنلاین کار کوي. خوبی سره دې ټریننګ چې دغه ټریننګ کوم موضوع چې موږ انتخاب کړی دي، نه فقط دوی کولی شي چې افغانستان کې دفتن وظیفې واخلي او کار وکړي او بارزشه یعنی ځان کې ورزش پیدا کړي، بلکې په دنیا په هر ځای کې دوی کار کولی شي. په تیر دغه ټریننګ چې اوس هم جریان لري تقریبا یو میاشت پاتې چې ختم شي، موږ څه رقم اوته پلان درلودو او دا پلان کې کامیاب شو. من د ټول الکان تاسو مزمن انتخاب کړل، یو چې وو او ته ډیجیټل مارکیټینګ کوم چې دنیا وځي ډیر مارکیټینګ طرف ته. ولې تلویزیون کې یو دقه په $300 تمامېږي؟ زه په $300 باندې کولای شم چې 1,000,000 کسانو ته خپل ویډیو ورسوم، نو ولې باید تلویزیون کې یو دقه کې ورکم؟ او مارکیټینګ دا وایي چې ستا مارکیټینګ مواد باید ودفي او سړی وګوري تر څو پورې هغه راضي شي چې ستا یا پروډکټ یا خدمات دی واخلي. نو ځکه تلویزیون غیر مفید دی او ډېر خلک روان دي ډیجیټل مارکیټینګ طرف ته. ډیجیټل مارکیټینګ فیسبوک دی، ګوګل دی، نور ایډسنس دی، ګوګل ایډورډ دی، همچن پکې لینکډین دی، هغه کې ټویټر دی. دا ټول شان باندې موږ دوی پوه کړي دي. په شمول دی یو کتاب دی موږ ته شکر چې هغه ټریکشن دی. نولس مختلف طریقې متخولي څنګه خپل کمپنۍ یا پروډکټ مارکیټ کوي. دویم ټریننګ موږ تور کړی فرنٹ اینڈ ډیولپمنٹ. په فرنٹ اینڈ ډیولپمنٹ کې دوی کولی شول چې ویب سایټ مکمل ډیولپ کړي، نه فقط په وردپریس کې بلکې په ایچ ٹی ایم ایل کې، په سی ایس ایس کې، په جاوا سکرپټ کې. او دغه مواد موږ فقط په درس په صنف کې نه ورکړي بلکې ریکارډ کړي دي تر څو پورې وکولی شو چې آنلاین په یولرنا کې واچو او دوی کور ته لاړ شي ویل ولي. بل ټرین چې موږ درلودو هغه ګرافک ډیزاین و، ویډیوګرافي و. دوی مکمل موږ ټرین کړي دي چې څنګه پروډکټ ډیزاین کې، څنګه ویډیو مارکیټ کې، څنګه ویډیو ریکارډ کې، کمرې، لایټونه، هر څه هم ته موږ درسونه ورکړي. زمونږ اراده وه چې موږ دوی ته یو ایکس وای هم درس ورکړو، خو متاسفانه یو ایکس وای موږ استاس پیدا نه کړو. همچن دغه موضوع په افغانستان کې مکمل نه وه او ډېر تقاضاو ته هم نه وه. موږ غوښتل چې د پاکستان او هندوستان نه ته استاذ راوړو، خو لیکن تقاضا یې کمه وه، موږ رانه وړل. نو د دې ټریننګ مؤثریت به زمونږ شاګردان تاسو ته په جریان د یو میاشت کې بار بار په ویډیو کې وایي، تاسو سره خبرې وکوي او پوه شئ چې دوی څه شی زده کړي دي. زه د شاګردانو نه ډیر راضي یم ځکه دوی هر ورځ په وخت راغلي دي، درسونه اخیستي دي، کور کې کار کړی دی او لیدلی دي چې دوی نتیجه راوړي. ځکه موږ په هفته کې 2 ورځې بوټ کیمپ لرو. دوی سهار نه راځي تر ناوخته پورې کینی څو پورې څه شی چې لوسي هغه امتحان کړي. د دې ټریننګ نه موږ کسان هم اخیستي انټرنشپ باندې، هغوی په قمر کې، په یولرنا کې، همداسې زموږ نور ارګانونه او بیرونی ارګانونو کې هغوی کار کړی دی. انټرنشپ نه زموږ الکان تللي دي په موبی او په نورو کمپنیګانو کې کار کړی دی. نو الحمدلله دا ټریننګ یو پایلټ پروجیکټ و، یو امتحاني دوره وه چې زه شخصا ته ډېر راضي یم الحمدلله. نو اوس به موږ اولین اقدام د 100 کسانو دپاره وي چې راتلونکي کال ته، او دا امکان لري دا موږ 150 کسان کړو. موږ دلته ځای کم لرو، ما ورته برابر اتاق جوړوم په ویسي باندې، تاسو به وګورئ. نو زه خواهش خلکو نه دا لرم چې څومره زر کیدی شي دغه داخله وکړي. ستاسو داخلي فیس 2000 افغانۍ دی. که امتحان کې کامیاب شوئ، ټریننګ کې کامیاب شوئ، نو تاسو به لپټاپ او ټول امکانات واخلئ، او کامیاب نه شوئ نو تاسو به د 2000 افغانۍ بدل کې د 15000 افغانۍ سبسکرپشن درکول کیږي د yulerna.com. تقریبا 100 کورسونه پکې دي، لیکن موږ تاسو یوازې نه پرېږدو، په هر حالت کې سپورټ کوو انشاءالله. دغه 2000 افغانۍ ستاسو که چې تاسو کامیاب شوئ تاسو به لپټاپ واخلو. بعضې خلکو د باندې انتقاد هم کړی دی
چې دریس او کسانو فیس ورکړه ده او تاسو فقط 500 کسان انتخاب کړل تقریبا دریس هورور من چې دوی دغه فیس واغستو مشارکت ډول باندې هورول ډول باندې من ټول سره یو ځای کړل او دوی ته من لپټاپونه واغستل تاسو کتل شي دا وي تقریبا من په 15000 ډالر تنه لپټاپونه غوښتي دي نو من افغانان باید داس د کوچ یو بل سپورټ کو یو پروګرام ته کامیاب نشوي صبرور کامیاب شوي دي هغه به ستاسو 2000 افغانۍ نه ګټ اخلي او تم خلاص نه پاتې کیږي دا د 15000 افغانۍ بدل یو سبسکرپشن درکول کیږي چې ټول کال ته په لنګ درس ویل شي فکر کوم دنه خنو بل چانس نه پیدا کیږي نو باید عجله وکوي د ټریننګ کم دا اوس داخله جریان لري داخله وکوي او څوک چې وخت راځي هغه به وخت حسابيږي